بسم الله الرحمن الرحیم راځو دې باندې چجه لګو دا ایرس کوو ټي ډي وایر فریم اخلو ټاپ ویو اخلو او ټاپ ویو چې واخلو دا ځان ته را نږدې کوو لایر چې دي موږ کوم یو پکې بند نه ساتو راځو موږ دلته په دغه کې چجه اخلو او د چجې لین چې دی هغه موږ لایر ته ځو او په لایر کې هغه کنټینیو کوو اوس دلته موږ سره چجې لین ډاټ ډاټ دی ګوره دغه اړو ته موږ لایر ته ځو او هغه کنټینیو کوو صحیح شو دلته کلیک کوو کنټینیو اوکې او دا هم اپلای او اوکې کوو اوس موږ سره دې شکل کې شو اوس موږ په لایر کې چجه لایر اخلو او راځو پولي لین اخلو او د دې چت په غاړو باندې ګرځو دلته موږ چت تیر کړی دا هغې په غاړه باندې ګرځو دلته دې کې داسې راتاویږو او دې کې داسې چت تیر شوی موږ ورپسې داسې ورځو د چت په څنډو تر دې پورې او شاته موږ ځکه چجه نه تیرو چې هغه موږ ته ښکاري نه دونه ضروري نه ده کیدای شي اخوا بل څوک کور واچوي بل څه وي نو اخوا موږ دا نه اچوو او راځو دا هم اضافه دي دا موږ د منځه وړو دا مخکې دروازې ته اغوستي یا زه دا بې وروسته د منځه ویسو اوس راځو موږ پولیلیان تیر کړلو موو کمانډ اخلو او همدا پولیلیان سلیکټ کوو انټر او دلته الف کلیک کوو وړاندې راځو دا د دغه نه وباسو پلان نه اوس راځو اس ډبلیو ویو ته او مخکې دې نه چې اس ډبلیو ویو ته راشو بېرته انډو کوو هملته مونږ دا صفر لایر ته بدلو راځو دا سلیکټ کوو او دلته صفر لایر دا به صفر لایر ته تبدیل شي اسکیپ وخو او اوس راځو لایر کې مونږ صفر لایر اخلو او دلته ریکټینګل اخلو دلته وخو شیف اټ د ریټ او دلته لیکو 2 فوټ کاما 2 فوټ غلط شو بیا ریکټینګل اخلو شیف اټ د ریټ 2 فوټ کاما 2 فوټ انټر دا ایکسپلورټ کوو کلم چې دا ایکسپلورټ کو او انټر شپږ انټر لاندې نم اخلو شپږ دې خوا نم شپږ اخلو او دې خوا نم شپږ اخلو انټر بیا انټر او درې انټر دې خوا نه درې آفسیټ اخلو انټر اوس مډ کې لاین اخلو او آفسیټ اخلو دواړو خواو ته مډ لین اخرمه مډ لین ایریس کوو اوس راځو ټي آر ډبل انټر دا لین نه د منځه وړو ایریس کمانډ اخلو او سیو دا موږ سره چجه شوله موږ کولی شو چې د دې چجې په ځای د سیکشن چجه هم راوړو مثلا موږ راځو موږ سره په سیکشن کې دلته چجه وه موږ سیکشن چیرته اغوستی و دلته هم سیکشن اغوستی و دا دی موږ د دې سیکشن څخه هم استفاده کولی شو راځو دې نه یو کاپي اخلو کاپي مو اغوستله دا اضافه دغه دی ایریس کوو
دا اریز کوو او میچ پراپرټي په واسطه یا د خپل رنګونه ورکو او ای ایکس ټي ډبل انټر ته لیفټ کلیک کو انټر ټي آر ډبل انټر نور اریز سره وړو د منځ او دلته واپس لین اخلو او کوم دا اضافه لین نه وي دا هم د منځه وړو دا موږ سره یو چجه لاس سره راغله او دا لاندې چې موږ جوړه کړې دا هم یو چجه ده نو موږ اوس کولی شو د دواړو چجو نه استفاده وکړو هر یو دی چې زړه وي هغه بونډري که د بونډري کولو نه وروسته مخکې لومړی راشه دلته په چج لایر کې چجه لایر واخلو او بي او انټر راځو دا لیفټ کلیک انټر اوس اس ډبلیو ویو ته ځو او دا په 90 درجو کې ودرو کله چې دا 90 درجو کې ودرو دینه صفر لایر بندو د دې لاندې صفر لایر د هغه ته بند کړو اوس راځو روټیټ او روټیټ کې دا سلیکټ کوو انټر دلته لیفټ کلیک 90 درجې لیکو انټر دا 90 کې ودرېده اوس به ته صفر لایر را پریدو ګوره هغه صفر لایر تلته لاندې پاتې شو موو کمانډ سره دا اخلو او دې کونج نه نیسو دلته راوړو په دې ځای کې لیفټ کلیک دلته کوو اوس راځو ورته ای ایکس ټي انټر دا سلیکټ کوو انټر پی انټر او لیفټ کلیک دا کوو ګوره دا چجه موږ ته لاس ته راغله اوس موږ راځو بیا صفر لایر ته بندو او صفر لایر هم چې د بند کو د موو کمانډ سره اوس دا اخلو دا سلیکټ کوو او د دې ځای نه نیسو او وړو په بلډینګ کې ږدو په بلډینګ یې دغه ځای کې ږدو اوس که فلاټ شیډډ ووهو نو دا به ډک شي موږ سره ګوره دا چجه شو چې ډي وایر فریم کوي چې دا خالی شي تر څو زوم اسانۍ سره واخلي ګوره دا چجب مې ولګېدله بل صفر لایر بیرته را پرېږدو خلاصوو یې موږ کولی شو چې دا چجه هم دغه کوو اوس خو هغه چجه موږ دا چجه هم کولی شو په لار کې چجه لایر اخلو او بي او انټر بونډري کوو دا او د بونډري څخه وروسته اوس راځو 90 درجو کې د ودرولو نه مخکې صفر لایر ته بندو صفر لایر هم چې بند وکړو راځو اپریشن 3 روټیټ او دا سلیکټ کوو انټر دلته لیفټ کلیک او ارته وخو چې لین سیده شي
دلته لیفت کلیک. اوس نوی لیکو انټر، نوی درجو کې ودرېده. که اوس صفر لایر را پرېږدو نو دا به موږ ته دغه وښیي، او دا هم صفر لایر کې ده. که چېرته موږ صفر لایر بند وي کېدای شي دا موږ ته ښکاره نه شي. ګوره ورک شو، صفر لایر را پرېږدو. اوس راځو موف کمانډ اخلو او انټر دا دې ځای نه نیسو، دلته لیفت کلیک کوو. اوس راځو ای ایکس ټي انټر سلیکټ دا انټر او پی انټر سلیکټ دا. اوس دا رنګ موږ سره بدل رنګ کې رالو، ځکه چې دلته موږ سره په لایر کې بدل رنګ دی. د دې لپاره چې موږ دا په خپل رنګ کې راشي باید دلته چجه لایر واخلو. اوس راځو ای ایکس ټي انټر سلیکټ دا انټر پی انټر سلیکټ دا لاین. ګوره اوس خپل رنګ کې راغله. اوس دې سره صفر لایر هم دی، موږ ته صفر لایر بندوو او وړو په چت یې ږدو. دا چجه به ته اریز کو بیته، دا په ځای به دا چجه کېږي. دا چجه لږ زره ډولي ده. دې ګډ نه نیسو او وړو یې. دلته ږدو چې د بل سایډ نه ګورو چې آیا صحیح راله که نه. چې بي وایر فریم او چې زوم په اسانۍ سره والي. اوس ګورو دلته چې فکس راغلی دی او دلته هم فکس راغلی دی. اوس دا اخلو او 2D روټیټ اخلو، داسې جګو ګورو ورلاندې ډیزاین یې موږ ته هم ښکاره شي. دا ګوره دا پکې ډیزاین دی.